لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي 30 كذابون كلهم يزعم أنه نبي أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یہ فیصلہ ہے اپنا یہی بات ہے آخر یہ فیصلہ ہے اپنا یہی بات ہے آخر ہے ختم نبوت کے لیے جان بھی حاضر گھر بار بھی اولاد بھی سرکار پہ قربان گھر بار بھی اولاد بھی سرکار پہ قربان اس ذات پہ قربان ہے ہر ایک مسلمان اس ذات پہ قربان ہے ہر ایک مسلمان. ان اللہ وملائکته يصلون على النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود شریف پشوق محبت سرو اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. محترم المقام گرامی قدر صدر مجلس اکابر علماء کرام پد محفل کے موجود دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پر عشق و محبت کے راج مشو دا ختم نبوت پہردارانو دا ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم چوکی دارانو مسلمانانو رنو دیر مبارک ساعات او لمحات دی دا جمعی دا مبارک ورزی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نسبت باندی منصوب یو معطر محفل من او تاسو تپکی اللہ رب العالمین دا جوند سگڑی تیرا والنسیب فرمائل. اللہ رب العالمین دے دا زمانگا استاسو دا ختم نبوت دے چوکی دارائی دا پارا دلتا حاضری دا شفاعت دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذریعہ اگرزی اغا عظیم محسن اغا عظیم خیرخوا اغا عظیم غمخوار اغا عظیم ہمدرد دا دے امت چاہا رحمت للمؤمنین ندے رحمت للمسلمین ندے رحمت للناس ندے رحمت للعالمین دے اور پدے ٹولو کائناتو باندے دا اللہ رب العالمین دا طرفنا دا رحمت یو سورے وو پمونگ او تاسو باندے دیر سحق لری دا دیر معمولی خبر دا چی پکال کی صرف یو دو گھنٹے دا غی پا عشق و محبت کی مونگا و تاسو دت ترا جمع شو زمونگ طول عمر کو دا دوار جہان و دا سردار مبارک دا عزت و دا ناموس و دا ختم نبوت پا چوکی دارے کی تیر شی بیا ہم مونگا حق نشو ادا کولے اگا عظیم ہستی یو اورز حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ترین پختن کی حل رأیت یوما اشد من یوم العقبہ دا احد دا ورزن دی چرت سخت ورز دی دلی دا اللہ محبوبا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورد فرمائی یا عائشہ لقد لقیت من قومک ما لقیت ما تخستا قوم دیر تکلیفون را رسولی دی عائشہ
د احد سخت خو هیڅ سخت هم نه وه. ما خو د دې نه سختې سختې ورځې لیدلې دي عایشه، ستا قوم قریشو ما ته ډېر تکلیفونه را رسولي دي. فرمایي یوه ورځ د مکې مکرمې نه روان شوم او په طائف کې د مکې یو سردار پاتې کېدو ابن عبدیالیل ابن کلال، هغه ته د اسلام د دعوت ورکولو دپاره لاړم. هغه را پورې ټوکه وکړله، زه یې را وشړلم. د طائف او باش نوجوانانو لوفرو ځوانانو په ما پسې شاته را روان وو، په ما یې ګزارونه شروع کړل، چا په لخت ویشتم، چا په پیزار ویشتم، چا په کاڼو ویشتم. فلم استفق، ما ته د آرام او د راحت ځای نه میلاوېدو، ما له دمنه را کوله الا بقرن الثعالب. قرن الثعالب نومې مقام ته را ورسېدم، د طائف نه په واپسۍ الکان واپس شوي و، وجود مې د زخمونو نه چور چور و، هر اندام مې درد کو، په بعضې اندام ګټه لګېدلې وه، په بعضې لخته لګېدلې وه. د مې د پاره کېناستم، دې درمیان کې مې وکتل، وریځه راغلې ده، ګوره وریځ ده. آواز راته وشو، وریځ نه یمه، انا جبریل، جبریل امین الله رب العالمین را لېږلی دی، رب ذوالجلال د خپل قهر او د غصې په کیفیت کې را ولېږلم. زما محبوب ته ووایه، کو ته د اهل طائف خفه کړی، ته یې دردمن کړی، ته یې غمجن کړی، کو ته غواړې چې زه د اهل طائف د دوو غرونو تر منځ چکنی کم، نو هذا ملک الجبال، الله رب العالمین را سره دا د غرونو فرشته را لېږلې ده، ملک الجبال را باندې سلام ورواچو. د الله محبوب په تا دې سلام وي، کائنات ټول خفه دي د دواړو جهانو د سردار مبارک په دردمن کېدلو باندې. د الله کائنات دردمن شوي دي، الله خفه شوی دی، الله را لېږلی یم، خو ته غواړې نو زه به د اهل طائف د دوو غرونو تر منځ چکنی کما. د دواړو جهانو سردار مبارک ورته وفرمایل، نه، بعثت رحمتا للعالمین، زه رحمت للعالمین را لېږلی شوی یم. او بیا یې وفرمایل، الله رب العالمین با سيخرج الله من بطونهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا. الله رب العالمین با د طائف درا روانو نسلونو نه مؤمنان پیدا کی. کو دې ځوانانو خفه کړم او دې بوډاګانو خفه کړم، تمه مشته ده، امید مشته ده، زما دا آه، زما دا درد، زما دا غم او زما د خپل امت د پاره فکرمندی دا به یو ورځ رنگ راوړي، او طائف کې به د الله اکبر اذانونه شروع شي، طائف کې به د اسلام بول و بالا شروع شي. وی فرمایل، ز رحمت للعالمین یم، اغه عظیمه هستی کوم چې با د مسلمانانو جنازه راوړلې شوله په ابتدا د اسلام کې، تپوس به وکړو په دې مؤمن باندې قرض شته دی، هل علیه دین؟ جواب به میلاو شو، نشته دی. پې نبی علیه الصلاه والسلام مبارک به پې جنازه وکړله، چې وبه وویلی شو چې قرض پشته دی، تپوس به وکړو مال یې پریښی دی؟ کو جواب به میلاو شو چې مال یې نه دی پریښی، نبی علیه الصلاه والسلام مبارک به روان شو، صلوا علی اخیکم، د خپل رور باندې جنازه په خپله وکئ، ځکه د بندگانو حقونه یې په غاړه دي. د الله حق ورله معاف کېدل څرنګه وغواړم، چې کله فتوحات وشو، الله رب العالمین غنائم د مسلمانانو لاسو ته راوستل او خزانه ډکه شوله، بیت المال قائم شو. نبی علیه الصلاه والسلام به د جنازې نه مخکې تپوس وکړو، دې مړي باندې قرض شته دی؟ جواب به میلاو شو، نشته. پې نبی علیه السلام به جنازه وکړله، جواب به میلاو شو، قرضه پشته دی؟ پوښتنه به یې وکړه، مال یې پریښی دی؟ جواب به میلاو شو، او د الله حبیب مال یې پریښی دی. نبی علیه السلام مبارک به وارثانو ته وفرمایل، د ده دا قرضونه ادا کړئ، چې الله ورته هم خپل حق معاف کړي. کو جواب به میلاو شو چې قرض پہ هم پاتې دی، مال یې هم نه دی پریښی، نو به یې فرمایل، انا اولى الناس بالمؤمنين من انفسهم، دا مؤمنان په خپل ځان دومره نه خفه کیږي
سمره چې په د ګمبد خضراء غمخوار رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم خفکیږي مؤمنانو تاسو په خپل ځان دومره نه خفکیږي تاسو په خپل خپلوانو دومره نه خفکیږي سمره چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په تاسو خفکیږي د خوګ بچي چې ټوله زندگی دی ورله مزدوری کړی دی د محشر په میدان کې بدر نستر گواړي سترګې به بدل کی تنها به دې پرېږدي اے پلارا دغه خوږ مور او پلار چې ټول عمر یې ستا سره مینه کړې ده د محشر په میدان کې به دا خپل اولاد تنها پرېږدي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه چې ټول خپل خپلوان پردي شي د محشر په میدان کې یو خپل به راښکاره شي او هغه خپل به د ټول امت دپاره رحمت للعالمین وي په مړو مړو سترګو باندې به دا ګناهګار امتیان خپل محبوب طرف ته ګوري جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي انا اول من یشفع و یشفع زه به وړمبی هغه کس یما څوک به جرت نشي کولی چې الله ته د چا په حق کې سفارش وکړي انبیای کرام به د خپل خپل ځان په فکر کې وي زه به د ټولو نه وړاندې الله رب العالمین وړاندې سجدریز شم او الله رب العالمین ته به سوال شروع کم یا رب امتی امتی الله زما دا بې وفا امت معاف کا الله دوی سره ګزاره وکا الله زه په دوی خفه کیږم دوی چې دوزخ ته ځي زه پرې خفه کیږم زما محترم وروڼو هغه خیرخوا هغه غمخوار جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم چې فرمایي انفرتکم یوم القیامه زه به ستاسو نه مخکې په حوض کوثر باندې تاسو ته په انتظار او په استقبال کې ولاړ یم تاسو به لا نه یې راغلي زه به ستاسو استقبال ته ولاړ یم او بیا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک حوض دومره لوی دی ټول امت به ته به یک وقت سیراب کیدلی شي فرمایي حوضی مسیرة شهر زما حوض د یوې میاشتې په فاصله کې د هغې یوه کناره دا اوږده ده و زوایاه سوا او د هغې هر کناره او هر طرف دا د دې بلې کنارې په شانتې دی څلور میاشتې به زما د حوض نه ګیر چاپېره ګرځېدلو باندې لګي دومره خو به لوی حوض وي او وکیزانه مثل عدد نجوم السما او د هغې چې کوم ګیلاسونه دي د هغې جامونه دي هغه پیاله دي هغه به دومره ډېرې وي لکه د اسمان د ستورو په شمار باندې فرمایي ما اوهو ابیض من الورق د هغې اوبه دا د سپینو زرو نه به هم ډېرې زیاتې سپینې وي و احلا من العسل او د ګبین نه به ډېرې زیاتې خوږې وي و اطیب من المسک او د مشکو نه به ډېرې زیات خوشبویه وي او هغې کې به دوه پرنالې د حوض کوثر د جنت نه راغلي وي هغه به پکې رابهیږي فرمایي یو ډله به زما طرف ته را روانه وي زه به په حوض کوثر ولاړ یم د لواء الحمد د لاندې تور او سپینا نبوي جنډه د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم لواء الحمد دا به د هغې په لاس مبارک کې وي په حوض کوثر باندې به زه ولاړ یم یو ډله به را روانه وي اختلج من دوني و فی روایه اقتطع من دوني منځ کې به پرده راشي کټ بشي دا خلق د سترګو نه به پناه شي غایب بشي زه به الله ته ووایم الله دا خو زما امتیان دي ان هؤلاء من امتي خدای دا خو زما امتیان دي انهم مني خو زما ملګری دي اصیحابی اصیحابی دا خو زما ملګری دي الله را پرې یږدوا فرمایي جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم لأنازعن فلأغلبن زه به الله رب العالمین سره په د دوی په سر باندې جګړه کوم الله ما ته را پرېږ دوا خدای زه ورته د حوض کوثر په غاړه باندې ولاړ یم الله رب العالمین به راته داسې دلیل ووایي ما به خاموشه کی ما ته به وایي زما محبوبه تا ته خو پته نشته دی ماذا حدثوا بعدک د امت ستا نه وروستو په کومو کومو لارو باندې چلن کړی و دا خو ستا د لواء الحمد د سوري حقدار نه دي دی خو دنیا کې ستا د پرچمې نبوي د سوري نه تښتېدل دا خو ستا د لاسو مبارکو د حوض کوثر حقدار نه دي بعضې خلق به را پرېښودلی شي هغوی به د جنت په دغې ګیلاسونو کې د حوض کوثر اوبه دا بسکي بعضې عاشقان به نبی علیه الصلات وسلام ته ډېر نږدې وي فرمایي د دواړو جهانو سردار مبارک به په خپلو لاسو مبارکو کې د حوض کوثر نه اوبه راخلي
او لکه د ماشوم غوندې به د هغې خولو ته ورچی. اللهم اجعل اللهم اجعلنا منهم. الله رب العالمين مونږ دا ټول حاضرین د دغه طبقې نه وګرځوه. مونږ د دې دپاره راغلي یو. د جمعې ماښام دی، دعا قبلیږي، معطره فضا ده، د دواړو جهانو د سردار مبارک مدح او د صفت زمزمې دي. زما وروڼو په زړونو کې د الله نه دعا وغواړئ. الله رب العالمین مونږ د دغې خلقو نه وګرځوه. الله مونږ ته زمونږ د دې نننۍ محنت او د دې خوارۍ سلسله الله دا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د شفاعت په صورت کې را نصیب کا. زما محترم وروڼو، هغه د امت خیرخواه، هغه د امت غمخوار، هغه د امت همدرد چې قرآن کریم کې الله صفت ذکر کړی دی، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم. مؤمنانو، تکلیف په تاسو تیریږي او درد د دواړو جهانو سردار مبارک ته رسیږي. ستاسو خیرخواه، ستاسو غمخوار او ستاسو همدرد دا په ګنبد خضرا کې آرام فرما دی. تاسو بې غمخوار نه یئ، تاسو بے ہمدرد نہ یئ، تاسو بے خیرخواہ نہ یئ. حریص علیکم، ستاسو په خیر باندې ډیر زیات خوشالی دن کے دے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایل چې زما د کم امتی نه میراث پاتې شو، نو دا د هغه د وارثانو د پاره دے، د خپلوانو د پاره دے، خو زما په کم امتی چې قرض پاتې شو او زجوان دے یما، فرمایي فانا ضامنن، زه د هغې ذموار یمه، زه د هغې وکیل یمه، او د هغې ادایګي به ورلا. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي زه په خپله باندې کومه. هغه عظیمه هستی د هغې په محبت کې مونږ او تاسو راجمع یو. یو ورځ په مدینه طیبه کې د لوی اختر د مانځه دپاره روان دی، په کوڅه باندې تیریږي، ماشومان لوبې کوي. یو ماشوم هغه ځان له ناست دی سیټ ته، او کپڑے خیرن یا خست دی، او داسې د غم آثار یې په دې تندی کې ښکاریږي. د رحمت للعالمین په نظر شو، تپوس تر نه کوي، بچیا د اختر ورځ ده، د نورو ماشومانو سره لوبې نه کوي، خفا او دلګیره ناس یې، څه وجه ده، څه مسله ده؟ هغه ورته جواب ورکړي، د الله محبوبه، زه د فلانکي شهید صحابي زوی یم، زما پلار ستا سره جهاد کې تلی و، شهید شوی دی، او تا په میدان جهاد کې دفن کړی دی. زما څوک دي چې زه ورته د اختر مبارکي ورکم؟ زه چاته خوشحاله شم؟ زه په دغه ورځ باندې ماله به د اختر مبارکي څوک راکوي؟ زه به د اختر مبارکي چاله ورکوم؟ د دواړو جهانو سردار مبارک په خپله غیږه مبارکه کې راخلي، واپس راځي. کوم صحابي چې دا روایت را نقل کوي، فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په سترګو کې اوخ کې وي، او فرمایل یې انا ولی من لا ولی له، چې دا چا ولی نه وي زما په امت کې، زه رحمت للعالمین د هغه ولی یما. چې په بې کپړو ماشوم باندې، په بې کپړو امتی باندې نبی علیه السلام دومره خفه کېدلو، نن به د غزې په هغه بچو باندې، کوم بچی چې د منونو خاورو د ملبې د لاندې دفن کیږي، د هغې د جسم ټوکړې دا په هوا کې الوزي. یو پلار ابله ورځ د غزې هسپتال ته لاړ شو، د بمبارۍ نه وروسته بچی یې داخل کړی و په هسپتال کې، د مخکې نه زخمی پروت و. چې کله لاړ، ملبه پرته وه، زخمیان پکې دن نه پراته دي. د ده بچی یې کله را وباسلو، د هغې بچی سر الوتلی و، د هغه سینه الوتلې وه، د هغه خپې الوتلې وې، د هغه لاس ته صرف د هسپتال هغه پټه پاتې وه. هغه لاس به یې بار بار راغستو، هغه به یې ښکلو. رسول الله مبارک روح به په ګنبد خضرا کې تڑپاوي کې د دغې خپلو امتیانو دپاره، او دغه ماشومان بچی دا به د محشر په میدان کې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حضور کې د دې دوو اربو مسلمانانو په گریوانونو کې لاس ورچی. اے مز گزارو، اے تهجد گزارو، اے د الله رب العالمین د دین پیروکارو، په تاسو کې دومره څوک نه وو زموږ دپاره یې آواز پورته کړی وی، الکفر ملت واحده. اسرائیلو دپاره امریکا ور ورسېدله، اقوام متحده او ټول د عالم کفر ادارو د هغې سره اظهار یکجهتي وکړله. 57 اسلامي ملکونه خاموش دي، 57 اسلامي فوجونه خاموش دي. زار شم او قربان شم د حماس د یو څو مجاهدینو نه، چې د دنیا یو مغروره، یو متکبره، یو فرعون صفت اسرائیلي سټیټ هغې چیلنج کړی دی.
او زما محترم رونو خوش خبری در لدر کوما دا اللہ رب العالمین نصرت ورسر اس هم شامل حال دے فضائے بدر پیدا کر کے فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں قطار اندر قطار اب بھی ابل اورز دا اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی دا موساد یو سابق چیف انٹرویو ورکڑے دا او حوشربا انکشافات پاغی کی کڑی دی پخپل یہودی دے پخپل صحیونی دے او دا اسرائیل و دا انٹیلیجنس ایجنسی دا غیر سابق چیف دے او پخپل انٹروی کی ویلی دی چی دا کم طریقے سر حماس زمون دا اسرائیل مقابله شروع کرے دا معلومی گی دا سی یو غیبی قوت دا دوی سر ملگرے دے معلومی گی دا سی چی رب موسیٰ و حارون مون پریخیو او دا نبی علیہ السلام دا امت سر ملگرتیا شروع کرے دا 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 غدخلی الفاظ دی غیبی ملائک و فرشتی رازی او دا دوی سر ملگری کی گی وجه ورلخو دلی دا وی زمون چی کم ٹینک دے میر کافا پا نم باندے 170 million dollars پا غی یو ٹینک باندے کاسٹ رازی او پا غی باندے خرچ رازی او دا دنیا چی سمر ٹینک شکن میزائل وو اگر طول مون پا دا باندے ازمیلی دی اگر طول پا دا باندے ناکام شوی دی پا دنیا کے لا دا دے ٹینک دا وشتلو میزائل لا تر اس پوری ندے جوڑ شوی دوی پا سادہ ار پی جی سیون پا راکٹ لانچر باندی دا ٹینک ولی ٹینک ریزر ازکی گی زمارونو دا دا ار پی جی سیون دا دا راکٹ لانچر دا وجنا دا دا راکٹ دا گولی دا وجنا دا دا اللہ اکبر دا تکبیر آغا غگ دے چی فولاد ریزر ازکی گی دا غی مخطا دا کفر مانے ریزر ازکی گی دا غی مخطا زمار محترم رونو آغا اللہ اکبر چاچ دلتا پا افغانستان کے سلور دیرش دا ناٹو ملکنو لا سرد ایٹم بمنو نشکست ورکڑلو انشاءاللہ العزیز دا حماس دا مجاہدینو دا تکبیر دغغ گنوا اسرائیلو تشکست ورکے انشاءاللہ لگاتے تے وہ جب نارا اللہ اکبر اللہ اکبر لگاتے تھے وہ جب نارا تو خیبر کامپ اٹھتا تھا دا تکبیر پا نارو سر با خیبر جڑکے دلو حکم دیتا تھا دریا کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا ہلا دیں گے زمین کو نارے اللہ اکبر سے کہ جب تک خاک کے ذروں میں اتنی جان باقی ہے یہ بزدل کیا سمجھتے ہیں جو اپنے گھر میں ڈرتے ہیں ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے منگا دا مسلمانان و حاکمان و نگل منیو خوڑیر شکریہ دا کو دا مسلمان عوام شکریہ دا کو دا پاکستان دا عوام شکریہ دا کو دا خیبر پختنخوا دا عوام شکریہ دا کو دا مردان دا عوام شکریہ دا کو الحمدللہ دا خپل غربت باوجود یہ دا غزے مسلمانان اگر پا مالی تعاون کی یاد کری دی کو علماء ورطا آواز کرے دے لبائک یا اقصا لبائک یا غزہ پا نم باندے دا جہاد پا مست نارو کی راوت لی دی او پا روڈ کی دا علماء سنگ پسنگ ادری دلی دی دنیا کفر تے پیغام لے گلے دے حکمران میں بزدل دے عوام میں نران دی خو یوجی لدہ دا غیخپل و عوامنا لرم چی دا حکمرانان خو منگا و تاس حکمرانان جوڑو رازی آغا سڑے خپل حکمران جوڑ کو چاچی نن دا حماس دا مجاہدینو پلاسو کے لاسور کڑے دے کا سوچ پخپل سٹیج باندے دا مجاہدین حماس برملا دا حمایت اظہار کی کمکار چی آغا دا ترک طویب اردوگان لپکار وو آغا او نکڑ لے شو کمکار چی دا سعودی عرب محمد بن سلمان لپکار وو آغا او نکڑ لے شو او کمکار چہ اگر ایران لپکار وو ہوئی انکڑ لے شو کمکار چہ اگر دا ملیشیا مہاتیر لپکار وو اگر انکڑ لے شو کمکار چہ دا پاکستان انوار الحق کا کڑو صدر عارف علوی لپکار وو اگر انکڑ لے شو پکار دعوی دا اسلامی و ملکون سر براہان تلے وے او پا بیت المقدس کی جمع ادا کڑے وے پیغامی ور کڑے وے عالم کفر تا چمونگ دا خپل قبل اول دا پارا متفق و متحدیو نن دا قبل اول مناری دا اسلامی و ملکون دا حکمرانان و نسوال کی زان مغلے کڑے دے زان مخاموش کڑے دے زان مناشنا کڑے دے تاسو ما نپی جنی
زستاسو بيت المقدس نيما زستاسو اقصى نيما تاسو ددوارو جهانو سردار مبارك زمان د معراج سفر نو شروع کړي اسمانونو تا زما محترم رونو کو زمون حاکمان جواب نو ورکی اقصا لا مون ورله جواب ورکو لبیک یا اقصا مون ورله جواب ورکو لبیک یا غزه مونږ حاضر یو اے غزه مونږ حاضر یو اے اقصا او کله کله په دې ځل کې وایما کاش چې د فلسطین د پاکستان په بارډر باندې واقع وي مذهب هم ورته ښودلې وه جهاد خلق سرنګي کوي د دواړو جهانو د سردار مبارک امت بزدله نه ده زموږ نبی نبی الرحمت و رسول الملاحم و د هغه امت هغه د غازیانو امت ده د مجاهدین امت ده ی غازی مجاهد پرسرار بنده جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دنی ان کی ٹوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سرائی دو عالم سے کرتی ہے بیگان دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی شہادت ہے مقصود مطلوب مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی ستاسو سخیال لے فلسطین ملگرتیا بکرو انشاءاللہ لاسر اثر پور تکے اور اثر طول وائے لاسر اثر پور تکے پخپل اخپل زینو باندے ادرے گئے دناری جواب را لاک را کئی زلبیک لبیک وائم تاسوائے لبیک یا اقصا لبیک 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 جزاکم اللہ احسن الجزا اللہ رب العالمین دا ستاسو جذبا دا قبول کی او زمونگا امیر محترم سے تشریف را وڑے دے اغیب انشاءاللہ العزیز